السلام علیکم ډیر سټوډنټس پریویس لیکچر کې موږ د اپیلیپسي بیسیک سټډي کړو او موږ هغه نیورو ترانسمیټر سټډي کړو د کم د لاسه چې سیزر یا اپیلیپسي کیږي او هغه نیورو ترانسمیټر هم موږ سټډي کړو چې د کم د لاسه اپیلیپسي بندېدی شي. ټیک ده دغه شان بیا موږ مختلف قسمه میډیکیشن چې کم جنرال میکانیزم اف ایکشن هغه هم سټډي کړو. نن به موږ په ډیټیل سره هغه ټول ډرګز چې دی هغه سټډي کوو انټي اپیلیپټیک ډرګز. هغه بیا موږ دوه کلاسونو ته ډیوایډ کړو. یو ته موږ کلاسیک انټي اپیلیپټیک ډرګز وایي کوم چې د پخواني یوز کیږي او څه زموږ سره نیور ایجنټس هم کوم چې نیو دی. ټیک ته او هغه خپل دغه کوي. نو که تاسو ته هغه پریویس لیکچر یاد وي نو نننی ټاپک به تاسو ته ډېر زیات ایزي. اولنی زموږ سره ډرګ دی فینیټوین. نو فرست لاین ډرګ فار پارشل سیزرز او دا موږ پریویس لیکچر کې ډسکس کړي چې دا څه شی دی. نو اولنی میډیکیشن چې موږ د پارشل سیزر دپاره ورکوو هغه فینیټوین دی. میکانیزم اف ایکشن هم پر موږ د دې سټډي کړو چې انهیبټس د سوډیم چینل او دا چې دی نو یوز ډیپندنټ دی. نو یوز ډیپندنټ موږ دې ته ویلو چې کله هم زموږ سره دا سوډیم چینل زیات کولاویږي بندیږي یعنی د دې فریکوینسي سیوی نو په هغه ټایم کې چې دی نو دا ډرګ هغې باندې ښه ایکشن کوي. نو مطلب د خبرې دا دی موږ ته پته ده چې په سیزر کې د کم سوډیم چینل چې دی هغه زیات کولاویږي بندیږي د هغې فریکوینسي سیوی. نو دا میډیکیشن هم زیات چې دی هغه سوډیم چینل ته بایند کیږي کم چې د خپل ایکشن ډیر زیات کوي او هغه سوډیم چینل څه کوي انهبټ کوي. نو بیا هغه سوډیم چې دی هغه سیل ته نه انټر کیږي او ډیپولرایزیشن به نه کیږي نو هغه سیزر چې دی هغه به سټاپ کیږي. ټیک ده بیا پرو ډرګ فاسفوفینیټوین فار انټرامسکولر اور آی وی ایډمنسټریشن. د پرو ډرګ چې دی هغه فاسفینیټاین دی هایلی باوند ټو د پلازما پروټین. ټیک ته کله چې دی ابزورب شي نو دی په دې پلازما کې د پروټین سره صحیح باوند شوی. The half-life 12 to 24 hours. ټیک ته نو دا د دې half-life ته progressively increases up to 60 hours when plasma concentration rises above 10 microgram per ml as metabolizing enzymes get saturated. د دې خبرې دا مطلب دی چې عام طور باندې د ډرګ هاف لایف چې دی نو هغه 12 to 24 hours دی. خو که چېرته کې د دې ډرګ دا ډوز د 10 مایکروګرام پر ام ال نه سیوا شي که نه نو بیا د دې هاف لایف چې دی نو هغه ورسره هم سیوا کیږي. او د هغې سمپل وجه دی چې کم انزایم د دې میټابولیزم کوي یعنی د دې ډسټرکشن کوي نو هغه انزایم زموږ سره سیچوریټډ شي یعنی هغه زموږ سره په یو لیمیټډ نمبر کې. صحیح ده. نو چې کله هغه انزایم سیچوریټډ شي نو نور فری انزایم اویلیبل نه. نو چې فری انزایم زموږ سره نه اویلیبل نو دا ایکسترا ډرګ چې کم ورکړی کیږي د 10 مایکروګرام نه بعد نو هغې هاف لایف بیا زموږ سره هغه په ډېر ټایم کې میټابولایز کیږي ځکه چې انزایم free کېدو دپاره به ټایم لګي. therapeutic plasma level is between 10 to 20 microgram per ml. نو دا چې د کم therapeutic action دی یعنی کم دا سیزر دپاره چې موږ ورکو نو چې کله د دې د لیول دی د ډرګ دا لیول د 10 نه 20 microgram per ml پورې بلډ کې نو دی الو هغه خپل کار کوي. some adverse effects of phenytoin are related to specific serum levels. Nystagmus is frequently observed at levels greater than 20 microgram per ml. نو دا خبره کوي چې د دې څه سایډ افیکټ چې هغه خاص لیول نه کله دا ډرګ سیوا شي نو په هغه ټایم کې هغه خاص سایډ افیکټ کېږي. پای کې یو نیسټیګمس دی. نیسټیګمس موږ دې ته وایو که نه چې کله زموږ سره د آیز نه د هغې ریپډ او انولنټري مومنټ دی یعنی چې دا زر زر هغه خپل مومنټ کوي که نه او بل د دې مومنټ کې خاص خبره دی چې دا انولنټري یعنی دا انسان جان بوجھ کې نه کوي بلکې دا کېږي نو دې ته موږ نیسټیګمس وایو. او زیات تر دا مومنټ چې نو دا صحیح دا هریزنټلي نور په دې کې دا آی مومنټ چې دا ورټیکل هم کېدی شي او دا ټورشنل هم کېدی شي کم ته چې روټیشنل وایي. صحیح ده. نو دا درې قسمه زموږ سره نیسټیګمس دی. خو نیسټیګمس موږ دې ته وایو چې پای کې ریپډ انولنټري مومنټ اف د آیز یعنی سترګې چې دی نو هغه انولنټري مومنټ کوي او ډېر زر زر کویک غونته کوي. نو دا موږ سره هغه ټایم کې لیدل کېږي چې کله د دې ډرګ دا لیول د 20 مایکروګرام پر ام ال نه سیوا شي. نو بیا وایي چې انډیکیشن اف فینیټوین یعنی دا فینیټوین ډرګ موږ په کم کنډیشن کې ورکوو. نو یو په جنرالایز ټونیک کلونیک سیزر کې ورکوو کم ته چې موږ جی ټي سی ایس ویلو. بل په سمپل او کمپلیکس پارشل سیزرز کې هم چې دی نو یوز کیږي. اټ از ان افیکټیو ان د ابسنس سیزرز. وایي په دې کې موږ نشو ورکولی او ځکه نشو ورکولی که تاسو ته ابسنس سیزر یاد نو په پریویس لیکچر کې دا موږ ډسکس کړي چې دا د تیلمس او د کارټکس چې کوم هغه اسیلیشن نو هغه د ټي ټایپ کیلشیم چینل د لاسه نو دا ډرګ خو مینلی زموږ سره چونکې سوډیم چینل بلاکر دی د په کیلشیم باندې څه کار نشته. ټیک ته کیلشیم چینل نشي بلاک کولی نو په دې وجه باندې د ابسنس سیزر نشي ټریټ کولی. د دې ډوز چې دی نو 100 mg بی ډي ټیک ته او میکسیمم چې دی نو 400 ملي ګرام پر ډے ورکولی شي او په چلډرن کې چې دی نو دا ډوز دی 5 to 8 ملي ګرام پر کیجی پر ډے. بیا سټیټس اپیلیپټیکس کې موږ دا یوز کولی شو. اوکیژنلی یوز بای سلو آی وی انجکشن. نو پای کې دا چې دی آی وی ورکوي او سلولی. ټیک ته ځکه چې سټیټس اپیلیپټیکس زموږ سره ایمرجنسي نو څومره میډیکیشن چې هغه خلک په آی وی راوټ باندې ورکوي. بیا ټرایجیمینل نیورالجیا هم زموږ سره یو کنډیشن دی چې پای کې پینی پیشنټ ته نو په دې کې چې دا نو سیکنډ چوایس ډرګ ټو کاربامازیپین. نو دا چې پای کې دا سیکنډ چوایس دی. نو فرست چوایس د ټرایجیمینل نیورالجیا دپاره کاربامازیپین دی او کوم چې دا ډرګ دی دا فینیټوین نو دا پکې سیکنډ چوایس دی. بیا د دې ایډورس افیکټس دي
نو سی ان اس سیډیشن دی دا پرونو مونږ ویلو چې څومره کلاسیکل ډرګز وو نو هغې به سی ان اس سیډیشن کوو یعنې سنټرل نروس سیسټم به څه کوو سیډیټ کوو سیډیټ کولو مطلب دی چې ډراوزنس ډراوزنس دی چې سړی سلیپي غونته کې ښوب غونته کې ورغلی اټیکزیا نو اټیکزیا دی که نه چې لاس اف کوارډینیشن یعنې انسټډي مومنټ ټیک ده د انسټډي مومنټ دا مطلب دی یا د لاس اف کوارډینیشن چې دا پیشنټ چې دی نه دی هغه خپل پراپرلی چې کم انسان واک کوي او ګرځي راګرځي څنګه پراپر د هغه دغی نو هغه دی نشي مینټین کولی نو دی داسې لکه څنګه چې یو سړی شراب څښلي تاسو به چې په موویز وغیره کې لیدلي یا که چې د پریکټیکلی لیدلي نو هغه دی چې خپل بیلنس نشي مینټین کولی نو دغه کنډیشن ته اټیکزیا وایي بیا چې دی نو انسان ډېر زیات خوب ورځي ټیک ته نو د هغې سره کنفیوژن هم وي انسومنیا دي ته وایي چې د پیشنټ له خوب نه ورځي نسټیګمس تاسو الریډي وپېژنو موږ شاته ډسکس کوو هم د دې سایډ افیکټ دی بل ګم هایپرپلیزیا نو دا کم وری چې نو دی دا پړسئ ټیک ده بل چې دی نو هیرسوټیزم دی ته وایي چې کله په یو فیمیل پیشنټ وي نو د هغې په مخ باندې چې دی نو میل ټایپ هغه ویښته چې هغه راخېږي د کږیره په شان ټیک ده هغې ته هیرسوټیزم وایي نو دا د دې هغه سایډ افیکټس دي انټریکشن نو انټریکشن دا مطلب دی چې کله د نور ډرګ سره کمباین ورکړي چې د دې ډرګس په یو بل باندې څه افیکټ وي نو ګورئ کله چې هم دا ډرګ د کاربامازپین او د پینوباربیټال سره کمباین ورکړي که نه نو دا دوانه ډرګس به د دې فینټوین دا لیول په پلازما کې کمی د هغې وجه دا ده چې کله هم دا کاربامازپین او پینوباربیټال ورکړي نو دا دوه زموږ سره داسې ډرګس دي چې دا انزایم انډیوسرز دي د انزایم انډیوسرز دا مطلب دی چې دوی لیور ته لاړ شي او هغه انزایم اکټیویټ کړي کم چې د دې فینټوین بریک ډاون کوي نو که دغه انزایم اکټیویټ شو نو اوس په د فینټوین بریک ډاون کیږي او په د دې فینټوین لیول به زموږ سره په بلډ کې څه کیږي کمیږي نو کیدای شي چې دا فینټوین بیا خپل کار ونه کړي یعنې دا خو خلک د سیزر دپاره ورکوي ټیک ده نو که چېرته د دې هغه پلازما لیول کم شي نو دا بیا خپل افیکټ نشي کولی نو دا ده چې د دې ډرګ هغه افیکیسي کمولی شي بل دا ده چې الکوهول ډایزیپام او میتایل پینیډیټ ویل انکریز نو دا چې د بوس د دې پلازما لیول چې دی نو انکریز کوي نو هغه هم دقه طریقه ټیک ده نو دا انزایم انډیوسر دي او کوم چې دا قسمه ډرګز ډایزیپام او میتایل پینیډیټ نو دا انزایم انهیبیشن کوي نو د دې انزایم انهیبیټر زموږ سره دا مطلب که نه چې دی د دې لیور دا انزایم انهیبیټ کې بند کړي نو موږ ته پته ده څومره میټابولیزم چې د هغه لیور کوي ټیک ته نو چې د هغه انزایم بند کړي نو اوس په د دې ډرګ دا لیول زموږ سره په پلازما کې سیوا کیږي نو دا د دې هغه د یو بل سره هغه ډرګ انټریکشن دي نو که چېرته کې څوک د کاربامازپین او د پینوباربیټال سره دا ډرګ والي نو هغه به د دې پلازما لیول کمی او لږ اوس تاسو ته پته ولګېده چې ولې او که ته الکوهول ډایزیپام یا میتایل پینیډیټ سره والي نو دا لیول به انکریز کیږي او د هغې هم تاسو ته پته ولګېده چې د انزایم انهیبیشن کوي ځکه یا انزایم انهیبیشن کوي او یا چې دی نو کمپټیشن کوي د هغه انزایم سره چې کوم د دې فینټوین بریک ډاون کوي د دې کمپټیشن دا مطلب دی که دا الکوهول لاړو او یو انزایم دی هغه د دې هم بریک ډاون کوي او دغه شان د فینټوین هم نو که اول صرف فینټوین مالیکول خو د هغې بریک ډاون به پراپرلی کولی شو خو که اوس ورسره الکوهول هم دی نو هغه د دې فینټوین سره کمپټیشن شروع کړي او اوس څه نه څه الکوهول مالیکول هم بریک ډاون کیږي نو په دې وجه باندې د فینټوین هغه پلازما لیول هغه سیوا شوي نو دا دوه وجوهات کیدای شي والپرویټ کین ډسپلیس فرام د پلازما پروټینز د دې خبرې دا مطلب دی که چېرته کې والپرویټ که د دې سره کمباین دا فینټوین څوک والي نو موږ اوس د شاته سلایډ کې دا خبره وکړه که دا زموږ سره یو بلډ ویسلي نو په دې بلډ ویسل کې دا زموږ سره دغه دی فینټوین دی ټیک ده او دا فینټوین زموږ سره اټیچ یو پروټین مالیکول ته نو کوم براون چې موږ وسو دغه پروټین دی ټیک ده نو که چېرته والپرویټ راشي دا بلیک زموږ سره والپرویټ دی ټیک ده نو دی زموږ سره دا کم پروټین چې و نو د هغې نه دا ډرګ چې دی هغه جدا کړي یعنې کوم چې دا بلو ډرګ و که نه دا فینټوین و نو دی ته دا فینټوین جدا کړي اوس چې کله دا فینټوین جدا شو نو دا فری شو که نه اوس د دې ډرګ هغه پلازما لیول چې و هغه سیوام شو او دا ډرګ چې دی نو اوس کیدای شي چې ته ټاکسیسټي وکړي ځکه چې زموږ سره په پلازما لیول د دې څه شو سیوا شو نو دا چې د ټاکسیسټي کولی شي که د والپرویټ سره یې کمباین ورکړي نو دا د والپرویټ سره د دې هغه ریاکشن دی بل دا چې سټیمولیټ سایټوکروم P450 سو کین انکریز میټابولیزم اف سم ډرګز نو دی چې دی نو دا سایټوکروم P450 زموږ سره خاص قسمه لیور انزایمز دي نو وایي چې دا والپرویټ دا انزایم هم اکټیویټ کولی شي او بیا چې دا انزایم د کم میډیکیشن هغه بریک ډاون کوي نو د هغې میټابولیزم دی څه کولی شي سیوا کولی شي ځکه چې دی دلته د انزایم څه کوي هغې انډیوس کو یعنې هغې اکټیویټ کو نو ګورئ دا خبره لازمي زده کوي چې انزایم انډیوسر څه ته وایي او انزایم انهیبیټر څه ته وایي نو انزایم انډیوسرز دا دي چې دی انزایم اکټیویټ کوي او د نور ډرګز هغه لیول چې دی په پلازما کې کمی او انزایم انهیبیټر زموږ سره چې کوم مختلف قسمه انزایمز دي په لیور کې هغه انهیبیټ کوي نو هغه خو نارملی میټابولیزم کوي نو اوس په د هغه ډرګ هغه لیول څه کېږي سیوا کولی شي نو مې بي چې د هغې د لاسه ټاکسیسټي هم وشي نو دا کنسپټ چې دی هغه ذهن کې کېږي دا خبرې مخې ته بار بار چې دی نو اوس په ریپیټ کېږي بل دی کاربامازپین نو فرست لاین ډرګ فار پارشل سیزرز نو دی وایي چې د پارشل سیزر لپاره اولنی ډرګ چې کوم یوز کېږي دا دی نو د دې میکانیزم اف اکشن هم دا دی چې انهیبیټ د سوډیم چینل او هغه یوز ډیپنډنټ دی ټیک ده هاف لایف چې نو 6 to 12 hours ایډورس افیکټ د دې دی سی ان اس سیډیشن
هغه مونږ الریډي وی چې کم کلاسیکل انټي اپیلیپټیک ډرګز دي نو په ټولو کې دا پراپرټي ده. بل د دې ایکسترا دا خبره ده چې اګرینولوسایټوسس کولی شي او اپلاسټیک انیمیا ان د ایلډرلی پیشنټ ریئر بټ ویری سیریس ایډورس افیکټ. نو دا چې د زموږ سره اګرینولوسایټوسس کولی شي او اپلاسټیک انیمیا ځکه کیږي کنه چې د کاربامازپین ډرګ چې دی نو د بون میرو سپریشن کوي. د بون میرو سپریشن دا مطلب دی چې نارملی مونږ ته پته ده چې څومره هم زموږ سره په جسم کې سیلز دي لکه ریډ بلډ سیلز دي وایټ بلډ سیلز دي یا پلیټلیټس دي نه په بون میرو کې جوړیږي. ټیک ده لاړ شي هغه بون میرو سپریس کی یعنی اوس هغه چې کم سیل پروډکشن دی هغه نشي کولی. نو د دې د وجې نه په جسم کې آر بی سیز هم کم شي پلیټلیټس هم کم شي او وسره چې کم دبلیو بی سیز دي نو هغه هم کم شي. نو دا درې وانه سیلونه چې کله په جسم کې یو ځای کم شي نو دې ته مونږ وایو اپلاسټیک انیمیا. نو د دې ډرګ یو خطرناک افیکټ دی چې اپلاسټیک انیمیا کولی شي. او ګوري چې کله اپلاسټیک انیمیا وشو نو ظاهره خبره ده چې کله آر بی سیز کم شي نو انیمیا به د هغې افیکټس پې ټیک ده. چې کله پلیټلیټ کم شي نو ځای په ځای باندې چې جسم نه بلیډینګ کیدی شي دغه شان دبلیو بی سی کم شي نو مونږ ته پته ده چې د انفیکشن خلاف جنګیږي. ټیک ده دبلیو بی سیز نو دا پیشنټ به بار بار چې د انفیکشن والا خطر هم کیدی شي. او دا اګرینولوسایټوسس دی ته وایي چې کله په بلډ کې نیوټروفیل چې دی نو هغه ډیر زیات کم شي او دا نیوټروفیل مونږ ته پته ده چې دا دبلیو بی سی یو قسم دی. ټیک ده نو دا اګرینولوسایټوسس او اپلاسټیک انیمیا کولی شي. A mild transient leukopenia decrease in the white cell count occurs in about 10% of the patient but usually disappears in the first 4 months of the treatment. دا چې دا هم یو افیکټ دی خو دا ټرانزینټ دی. ټیک دی یعنی پرمننټ نه بس دا د څه ټایم دپاره او څلور میاشتې بعد چې دا ډیسپیر شي. هغه افیکټ څه دی چې لیوکوپینیا کوي. لیوکوپینیا دی ته وایي چې دبلیو بی سی کاونټ چې دی هغه څه شي کم شي خو دا په 10% پیشنټ کې دا خبره کیدی شي. can exacerbate some generalized seizures. نو کم generalized seizures چې دی نو دی هغه څه کولی شي exacerbate کولی شي یعنی هغه چې دی نو هغه راوستی شي. او د هغې وجه دا ده چې مونږ شاته سلایډ کې الریډي وایي چې دا څه دی دا کاربامازپین زموږ سره انزایم انډیوسر دی. نو میبي چې دی داسې انزایم انډیوس کی چې هغه د هغه بل ډرګ میټابولیزم کوي کم چې خلک د سیزرز دپاره لي. نو په دې وجه باندې دی هغه نور سیزر څه شي هغه کولی شي. Drug interaction stimulates the metabolism of other drugs by inducing microsomal enzymes. نو بس په دې کې دا خبره ډېر امپورټنټ ده چې دی سره د انزایم انډیوسر دی. نو دا هغه انزایم څه کوي هغه انډیوس کوي یعنی هغه اکټیویټ کوي. stimulates its own metabolism او کله چې دغه انزایم دغه کې انډیوس کوي نو د خپل میټابولیزم چې دی نو هغه هم کوي. نو دا ډرګ چې دی نو د په خپله باندې د خپل افیکټ څه کوي ختموي. نو په دې وجه باندې this may require an increase in the dose of this and other drugs patient is taking. نو دا چې کم نور میډیکیشن دی افیکټ کوي نو د هغې ډوز به هم سیوا پکاري او د دې میډیکیشن په خپل باندې چې دی نو ډوز سیوا پکار دی ځکه چې دی زموږ سره هغه انزایم انډیوس کی یعنی هغه انزایم دی اکټیویټ کی چې کم د دې په خپل باندې هم بریک ډاون کوي او نور هم داسې میډیکیشن چې هغه د دې سره سیمیلر نه د هغې هم دی څه کوي بریک ډاون کوي. نو په دې وجه باندې د دې هغه افیکټ صحیح هغه کمیدی شي. نو په ټایم ټو ټایم د دې ډوز چې دی هغه به څه کړي هغه به سیوا کول غواړي. Phenobarbital partial seizures effective in neonates. ټیک ده نو دا چې په نیونیټس کې هم افیکټیو وي او د partial seizures لپاره یوز کیږي. second line drug in adults due to more severe CNS sedation. نو دا چې CNS sedation یې سیوا دی نو په دې وجه باندې په adults کې چې دی نو second line drug دی ځکه چې ایډلټس چې دی نو هغه ډرایوینګ کولی شي سټډي کولی شي. ټیک ده نور خپل ډے ټو ډے چې کوم روټین والا کارونه دي هغه کولی شي. نو دا چې سی ان اس سټیشن هغه افیکټ کیږي نو په دې وجه باندې چې دی نو دا سیکنډ لاین ډرګ دی. د خپل کار څنګه کوي د دې میکانیزم اف ایکشن څه دی چې الوستریک ماډولیټر اف د گابا ای ریسپټر انکریز د اوپن ټایم. نو دا خبرې موږ پرون هم ډسکس کړي دي. کوم دا فینوباربیټال چې دی نو د هغه باربیچیوریټس کلاس والا دی او دا پرون موږ ویلو چې باربیچیوریټس زموږ سره څنګه خپل فنکشن کوي چې د کلورایډ چینل هغه اوپننګ ټایم سیوا کوي. نو د څه کې د الوستریک ماډولیټر اف د گابا ای ریسپټر د کم ځای ته چې گابا بایند کیږي نو د هغې ته نه بایند کیږي بلکې د بل سایډ ته بایند کیږي او هغې ته الوستریک سایډ وایي. ټیک ده نو د زموږ سره څنګه خپل فنکشن کوي د چینل ټایم چې دی هغه سیوا کوي او دا موږ پرون الریډي ویلي چې دی نو هغه 53 to 118 hours دی. ټیک ده پوره لانګ هاف لایف دی. ایډورس افیکټ د دې شي سی ان اس سیډیشن نو موږ الریډي پرون هم ویلو چې څومره انټي اپیلیپټیک ډرګز دي نو هغه څه کوي سی ان اس سیډیشن کوي بټ مې پروډیوس ایکسایټمنټ ان سم پیشنټ. نو نارملی خو د سی ان اس سیډیشن کې خو بعضې پیشنټ کې چې دی نو د ایکسایټمنټ هم کولی شي یعنې هغه اکټیویټي چې دی هغه سیوا کولی هم شي خو دا د په ډېر لږ پیشنټ کې. سکین ریشز اف الرجیک نو دا سکین ریش کولی شي که چاته د میډیکیشن نه الرجي. بله خبره دا ده چې ټالرنس اینډ فزیکل ډیپینډنس پاسبل. د دې خبرې دا مطلب د ټالرنس په تاسو الریډي سټډي کړی هم مخکې. ټالرنس موږ دې ته وایو چې کله یو میډیکیشن په قلاره خپل کار څه کوي هغه پرېږدي. یعنی که مثال په تور یو کس دی هغه د یو میډیسن چې دی نو 50 mg علي نو دا چې میبي 5-6 منث بعد چې دی نو د ټالرنس ډیولپ شي او اوس چې دی نو هغه میډیکیشن په دې کې په دقه ډوز باندې کار نه کوي. نو دې پراپرټي ته موږ وایو ټالرنس. نو دې میډیکیشن ته هم ټالرنس ډیولپ کیږي یعنی کم ډوز چې سړی وسالي نو کیدای شي چې د نن نه 5-6 میاشتې بعد په هغه باندې دقه ډوز چې دی هغه کار نه کوي. نو دا ډوز بیا داسې قسمه پیشنټ ته سیوا کول غواړي. نو په دې میډیکیشن کې یو پراپرټي د ټالرنس ده. بل دا چې فزیکل ډیپینډنس. نو فزیکل ډیپینډنس دی
چې کله هم یو سړی میډیکیشن علي او د دې عادي شي یعنی د نه بغیر بیا د کار نه کیږي کنه نو هغه ته موږ سو یو فزیکل ډیپندنس انټریکشنز نو سیویر سی ان اس ډیپریشن وین کمباینډ وذ الکوهول اور بنزودایزپین نو دا خبره ده چې موږ ته الریډي پته ده د دې ساید افیکټ چې د ناسم سی ان اس سیډیشن کوي خو که چېرته کې دا سړی د الکوهول سره یا د بنزودایزپین ډرګ سره کمباین کړي نو دا افیکټ یې سیوا شي د هغې وجه ده چې د الکوهول هم او د بنزودایزپین د په خپله باندې هم سی ان اس ډیپریشن کوي نو څه سی ان اس ډیپریشن دا دوه ډرګس کوي او څه ورسره چې دی نو دا فینو باربیټال هم وکړي نو دا سی ان اس ډیپریشن څه شي هغه ډېر زیات سیوا شي او بل دا چې سټیمولیټ سایټوکروم پی 450 نو دا موږ شاته هم ډسکس کړو چې دا قسمه انزایم څه کوي هغه اکټیویټ کوي نو بیا چې کله دا انزایم اکټیویټ شي نو دا انزایم چې نارملی د کم ډرګز هغه میټابولیزم کوي نو هغه هم سپیډ اپ شي کنه نو هغه ډرګ هغه ډوز چې دا هغه بیا چینج کول به غواړي زموږ سره پریمیډون دی نو دا هم زموږ سره د باربیچوریټ کلاس والا ډرګ دی ټیک ده نو دا په پارشل سیزر کې یوز کیږي میکانیزم بالکل چې د دې د پینو باربیټال په شان دی کوم چې موږ شاته هم ډسکس کړو چې د زموږ سره د کم کلورایډ چینل دی د هغې اوپننګ ټایم چې دی هغه سیوا کوي ابزارپشن چې دی نو انډیویجوال ویریبیلیټي ان ریټس نو په هر یو انډیویجوال کې په هر انسان کې جدا جدا چې دی نو هغه ابزارپشن ریټ دی ناٹ هایلی باونډ ټو د پلازما پروټین نو دومره پلازما پروټین سره باونډ نه نو میټابولیزم یې داسې کیږي چې کنورټډ ټو فینوباربیټال اینڈ فینایل ایتایل میلوناماید نو او 40% چې دی ایکسکریټډ انچینج نو دا چې دی سره چینج کیږي نو دغه شان چې دی ایکسکریټ کیږي هاف لایف یې څه دی چې ویریبل دی صحیح ده 5 to 15 hours پورې چې دی پچا کې 5 اور دی پچا کې 6 7 8 او د 15 اور پورې کېدی شي او کم چې فینو باربیټال دی یعنی د چې کله کنورټ شي فینو باربیټال ته د هغې 100 اورز هاف لایف دی صحیح ده او کم چې زموږ سره دا پیما دی یا فینایل ایتایل میلوناماید دی نو دی چې 16 اورز پورې هاف لایف دی ایډورس افیکټ د دې سره چې دا سی ان اس سیډیټیو دی نو هغه تاسو ته الریډي پته ځکه چې دا کلاسیکل انټي ایپیلیپټیک ډرګ دی او د ټولو پراپرټي دا چې دا سی ان اس سیډیټیو دی ډرګ انټریکشن د دې سره چې انهانس سی ان اس ډیپریسنټ ځکه چې سی ان اس سیډیشن کوي کنه ډرګ میټابولیزم فینټوین انکریزز کنورژن ټو فینوباربیټال دا د کچته د فینټوین سره کمباین سره وکړي کنه نو د فینوباربیټال ته د دې کنورژن ریټ څه شي هغه سیوا کیږي نو دا د دې هغه ډرګ ریاکشن دی دا الریډي چې موږ شاته هم ډسکس کوو په دې باندې موږ خبره وکړه بل زموږ سره بنزودایزپینز دي نو بنزودایزپین کې زموږ سره ډایزپام دي او کلونازپام دا قسمه میډیکیشن دي صحیح ده نو دا سټیټس اپیلیپټیکس کې موږ یوز کوو آی وی راوټ باندې بل دا چې د خپل فنکشن څنګه کوي یعنی د دې میکانیزم اف اکشن داسې دی چې الوستریک ماډولیټر اف د GABA A ریسپټر انکریزز فریکوینسي نو د زموږ سره هم چې دی GABA A ریسپټر ته بایند کیږي خو په الوستریک سایډ باندې یعنی د دې خپل یو سپیشل سایټ دی په هغې باندې بایند کیږي هغه GABA A ریسپټر والا سایټ باندې نه بایند کیږي او د اکشن داسې دی چې د انکریزز د فریکوینسي اف د کلورایډ چینل نو کوم کلورایډ چینل چې دی د هغې فریکوینسي سیوا کوي دا هم موږ په تیر لیکچر کې ډسکس کړي دي صحیح ده نو ابزارپشن یې څه شی دی چې ریپډ آنسټ دی ډایزپام چې دی نو ریکټل فارمولیشن فار د ټریټمنټ اف سټیټس اپیلیپټیکس د اسی مطلب دی سټیټس اپیلیپټیکس نو دا چې دا په ریکټل راوټ باندې دی نو هم په دغه کې یوز کېدی شي موږ وایو چې دا موږ په سټیټس اپیلیپټیکس کې ورکوو که نه نو بله فایده یې ده چې دا ډایزپام په ریکټل راوټ باندې چې دی نو ورکړی کېدی شي هاف لایف چې نو 20 to 40 hours دی ایډورس افیکټ چې نو سی ان اس سیډیټیو ټیک ده ټالرنس تاسو الریډي پیژنئ ما اوس شاته تاسو ته ډسکس کوو ټیک ده او ډیپنډنس هم تاسو پیژنئ دا څه شی دی پیراډوکسیکل هایپر ایکسایټیبیلیټي ان چلډرن د دې خبرې دا مطلب دی عام طور خو موږ دا بنزودایزپین دي دپاره ورکوو چې نروس سیسټم څه کړي کام کړي ریلیکس کړي نو پیراډوکسیکل هایپر ایکسایټیبیلیټي دا مطلب دی چې د هغه ان ایکسپیکټډ غونته کې افیکټ وکړي څه کې هغه ایکسایټ کړي drug interaction can enhance the action of other CNS depressant نو دا که نور CNS depressant سره کمباین ورکړي نو د هغو افیکټ څه کوي سیوا کولی شي دا د هغه ډرګ انټریکشن دی نور CNS depressant تاسو الریډي موږ شاته ډسکس کړو لکه باربیچوریټس دي یا الکوهول وغیره دي بل میډیکیشن بیا دی والپرویټ یا دې ته والپرویک اسید وایي نو دا په پارشل سیزرز کې یوز کیږي او فرست لاین ډرګ پر د جنرالایز سیزرز نو کوم چې جنرالایز سیزر دي نو د هغې دپاره دا فرست لاین دی صحیح ده بله خبره پکې دا ده چې enhances the GABA transmission block sodium channel activate potassium channel په دې باندې الریډي موږ په پریویس لیکچر کې ډیټیل خبرې کړلې چې دا څنګه د خپل کارونه کوي نو دا د دې هغه میکانیزم اف اکشن دی ټیک ده چې GABA سیوا شي یعنی GABA ټرانسمیشن نو زموږ سره به څه شي دا انهبیټر نیورو ټرانسمیټر دی نو هغه ایکسټرا سیګنل به زموږ سره څه کېږي بلاک کېږي او سیزر به نه کېږي او دغه شان بیا سوډیم چینل دی او پوټاشیم چینل دی ټیک ده ابزارپشن چې دی نو 90% دا پلازما پروټین سره بایند دی هاف لایف 6 to 16 hours دی او ایډورس افیکټ سی ان اس ډیپریسنټ دی اسپیشلی ویت پینوباربیټال ځکه چې په خپل باندې سی ان اس ډیپریشن کې اوسو سره دا شي نو دا افیکټ ډیر شي بل لري چې انورکسیا یعنی انسان لږ دین بیا ولګ ناراضي ایته انورکسیا وایي کنه دغه سی نوزیا وومیټینګ کې دي شي هیر لاس ویخته چې دین هغه غورځي دي شي ویټ ګین کې دي شي الیویشن اف لیور انزایم نه دا مطلب د چې د سکه د لیور ډیمیج کوي او کله چې ډیمیج نو پای کې مختلف قسم انزایم هغه رایز کیږي لکه اس جی پی ټی ده یا اس جی او ټی وغیرہ
نو هغې لیول څه کېږي سیوا کېږي. هیپاټوټاکسیسټي از ریر بټ سیویر. نو دا چې د لیور انجری چې ده نو هغه ریر ده دومره کوي نه خو چې کله وشي نو هغه ډېر سیویر وي. ګریټسټ رسک انډر 2 years of age. نو دا که د 2 کال نه کم ماشومان نو په دې وجه باندې هغو کې دا میډیکیشن چې دی هغه نه ورکوي کانټر انډیکیټډ دي ځکه چې دا څه کوي هیپاټوټاکسیسټي کوي او مې کاز برث ډیفیکټس یعنی دا چې دی ټیراتوجینیک هم دی. صحیح ده. نو که تاسو نه د دې د افیکټ هېرېږي نو د دې لپاره د یو ساده نیمونیک ځان ته یاد ساتئ والپرویټ. نو بیا به تاسو نه هېرېږي. د وی نه مطلب دی وومیټینګ ټیک ده. د ا نه مطلب دی انورکزیا یا ایلوپیشیا. نو ایلوپیشیا چې دی نو هغه هیر لاس ته وایي ټیک ده. بیا د ال نه مطلب دی لیور ډیزیز. نو دلته مونږ وایو که نه چې دی څه کوي لیور ډیمیج کوي یعنی هیپاټایټس کوي. صحیح ده. او بل دا ده چې د پی نه مطلب دی پنکریاټایټس. نو د پنکریاټایټس هم کولی شي. د آر نه مطلب دی ریش یعنی الرجي. د او نه مطلب دی اوبیسټي یعنی ویټ گین. صحیح ده. او د ا نه مطلب دی اټیکزیا او د ټي ای نه مطلب دی ټیراتوجینیک. نو دا ټول پراپرټیز چې دي نو دا اصل کې د دې دغه دي. نو دا نیمونیک یاد ساتئ بیا به ستاسو نه هېرېږي. والپرویټ ډرګ هم دی او دغه والپرویټ باندې د دې نیمونیک هم دی. ډرګ انټریکشن نو مې پوټنشیټ سی ان اس ډیپریسنټس. نو کوم چې زموږ سره سنټرل نروس سیستم ډیپریسنټ لکه باربیچوریټس دي یا بنزوډایزپین دی الکوهول دي د هغې افیکټ داسې کولی سیوا کولی شي. ډسپلیسز د فینوټاین فرام د پلازما پروټین. نو بل دا ده چې پلازما پروټین نه دی هغه ډرګ څه کوي هغه جدا کوي یعنی د هغې لیول څه کوي هغه په بلډ کې سیوا کوي. انهبیټ میټابولیزم اف د فینوباربیټال فینوټاین او کاربامازپین. نو دا د P450 انهبیټر دی. دا یو خاص قسمه انزایم څه کوي دی انهبیټ کوي په لیور کې. نو دا انزایم نارملی زموږ سره د فینوباربیټال د فینوټاین او د کاربامازپین بریک ډاون کوي. نو اوس چې کله دا انزایم بلاک شو نو زموږ سره به دا ټوله پاتوی څه شي هغه به بلاک شي. نو دی به د دې انزایم هغه میټابولیزم نشي کولی. نو په دې وجه باندې به دی څه کوي د فینوباربیټال لیول به هم سیوا کوي د فینوټاین لیول هم سیوا کولی شي او د کاربامازپین لیول هم سیوا کولی شي. نو اصل کې د دې انهبیشن دا مطلب دی چې دی د هغه نور ډرګز لیول څه دی هغه سیوا کوي. بل ډرګ زموږ سره دی ایتوسکسیماید. ایتوسکسیماید نو دا چې دی نو دا په اپس اینډ سیزرز کې یوز کېږي. او بل دا ده چې دی کوم ټي ټایپ کیلشیم چینل دی په تیلمس کې نو دی هغه بندوي. صحیح ده. او دا پرون موږ په ډیټیل باندې سټډي کړی دی. هاف لایف چې دی نو د دې 40 اورز پورې دی. ایډورس افیکټ دا چې ګیسټریک ډسټرس کولی شي یعنی سټمک پین کولی شي. بل دا چې نازیا کولی شي وومیټینګ لیس سی ان اس افیکټس دین ادر انټي اپیلیپټک ډرګس. نو راکم دا انټي اپیلیپټک ډرګس چې نور دي د هغې په نسبت باندې هغه سی ان اس والا دغه چې دی نو هغه د دې کم دي افیکټ یې کم دي اسیډیټینګ افیکټ. بل دا چې ټرانزین فټیګ لږ ستړیوالی کولی شي. ډیزینس او هیډک چې دی نو هغه هم کولی شي. ډرګ انټریکشن چې دا دی چې اډمنسټریشن ویت والپرویټ ریزلټ ان انهبیشن اف اټس اون میټابولیزم. نو دا دی که چېرته دی د والپرویټ سره کمباین ورکړو نو د دغه میټابولیزم څه شي هغه بند شي. نو د دې هغه خپل د بلډ لیول چې دی هغه سیوا کېدی شي. ځکه والپرویټ مونږ شاته هم وایو چې والپرویټ زموږ سره P450 انهبیټر دی. نو کله چې دی هغه انزایم انهبیټ کړي نو هغه به اوس د دې ډرګ میټابولیزم نشي کولی یعنی د دې بریک ډاون به نشي کولی او د دې خپل لیول چې دی هغه به سیوا شي. نو دا زموږ سره هغه کلاسیک انټي اپیلیپټک ډرګز وو او اوس زموږ سره نیور انټي اپیلیپټکس دي یعنی کوم چې نیو ډرګز دي. صحیح ده. په دې کې اولنی میډیکیشن دی Oxcarbazepine. نو اپرووډ فار ایډ آن تھیرپي. نو دا ده چې کوم میډیکیشن الریډي انسان یوز کوي نو د هغې سره ایکسټرا چې کوم میډیکیشن یوز کېږي نو هغې ته ایډ آن تھیرپي وایي. نو دی ایز ایډ آن تھیرپي چې دی هم یوز کولی شو. مانوتھیرپي ان پارشل سیزرز that are refractory to other anti-epileptic drugs. او دا ده چې کوم پارشل سیزرز او په نور میډیکیشن باندې نه ټریټ کېږي. refractory to other دا مطلب دی چې په نور انټي اپیلیپټک ډرګز باندې دا ډیزیز نه ټریټ کېږي نو په هغې کې بیا مونږ دا چې دی نو ایز ا سنګل ډرګ هم یوز کولی شو یعنی یوازې مونږ دا میډیکیشن ورکولی شو. نور خو مونږ ووایو چې دا مونږ ایډ آن تھیرپي ورکوو. Activity dependent blockade of the sodium channels may also augment the potassium channel. نو دا خبره کوي موږ سره د سوډیم چینل هم بلاکیټ کوي او پوټاشیم چینل باندې د افیکټ دی. هاف لایف چې دی نو 1 to 2 hours دی بٹ کنورټډ ټو 10 هایدروکسی کاربازیپین 8 to 12 hours. ٹھیک ده. نو عام طور د دې هاف لایف 10 hours دی خو چې کله دی میټابولایټ ته چینج شي یعنی کله چې دی میټابولیزم وشي او دی ته چینج شي نو هغې میټابولایټ هاف لایف بیا 8 to 12 hours دی. ایډورس افیکټ چې دی چې سیملر ټو کاربامازپین سی ان اس سیډیټیو دی بٹ مې بي لیس ټاکسیک. نو دا چې دی هم د هغې په شان سایډ افیکټ کوي خو دا ده چې د هغې امره ټاکسیک نه دی. ډرګ انټریکشن چې دا دی چې لیس انډکشن اف د لیور انزایمز. نو کاربامازپین دا چې زیات انزایم انډکشن به یې کوو او دی دا ده چې انزایم انډکشن دا پراپرټي کمه ده بٹ کین سټیمولیټ CYP3A and inhibit CYP2C19. نو دا یو خاص دوه قسمه انزایم دی په لیور کې نور. نو دا وایي چې دی زموږ سره دا یو CYP3A سټیمولیټ کولی شي او CYP2C19 چې دی دا انهبیټ کولی شي. بیا ګاباپنټین دی نو دا هم ایز ان ایډ آن تھیرپي چې دی نو هغه یوز کېږي. صحیح ده.
evidence that it is also effective as monotherapy in newly diagnosed epilepsies او even with that evidence هم زموږ سره موجود دی چې کوم نیو پیشنټ دی کنه epilepsies والا خاص کر د پارشل epilepsy چې کومي نه پاغه کې مونږ as a monotherapy هم یوز کولای شو یعنی دا چې د مونږ یوازې هم چې د ډرګ یوز کولای شي او عام طور باندې دی یوز چې نو add on therapy ده یعنی نو ډرګ سره د کمباین ورکړي میکانیزم اف اکشن څه دی چې انټرفیر with the GABA uptake نو دا پریویس لیکچر کې موږ ډسکس کړی ټیک ته چې د کم GABA ریلیز شي د ساینپس ته نو دا غیر ابزوربشن چې د هغه څه کې هغه کې څه ګډوډ کوي یعنی هغه پراپرلی ابزورب کیږي نو دا GABA ډیر ټایم د لپاره چې نو بیا اویلیبل او دا خپل فنکشن کوي نان لینیر دی یا سچوریبل دی د دې خبرې دا مطلب دی کنه دلته ډایګرام وباسم چې دا خبره مونږ ته کلیر شي نو نارملی خو مونږ دا خبره ایکسپیکټ کوو چې کله مونږ د میډیکیشن ډوز سیوا کو نو مونږ وای پکار دی چې د ابزوربشن څه شي هغه سیوا شي خو په دې ګاباپنټین کې دا خبره نه ځکه چې د ابزوربشن نان لینیر دی یعنی کچرته کې مونږ ډوز سیوا کو هم خو د دې د ابزوربشن نه سیوا کیږي ځکه چې د دې میډیکیشن د ابزوربشن د لپاره کله چې دا جی ار ټي ته لاړ شي او د دې بلډ ویسل ته ابزورب کیږي د دې د لپاره د خاص قسمه ترانسپورټر لګیدل دي نو کدا ترانسپورټر ډک شي یعنی دا سچوریټ شي ټیک ته یعنی دا بیزی په خپل فنکشن کې نو دا کم ایکسترا ډک چې دلته یو پیشنټ واخلي دا ګاباپنټین ایکسترا واخلي دا یو کم چې ورځ لیکما نو دا باندې ابزورب کیږي ځکه باندې ابزورب کیږي چې د پر دلته ترانسپورټر نشته نو په دې وجه باندې موږ دې ته وایو چې دا سچوریبل دی یعنی امینو اسید ترانسپورټ سیستم دا غزم سره سره اکوپای شوی دی الریډي بیزی دی نو په دې وجه باندې د چې د ابزوربشن لینیر نه دی د دې مثال بالکل داسې دی که تاسو یو بس ته وکړئ او په هغې کې 20 سیټونه او هغه ټول چې دی نو هغه ډک شوي نو ظاهره خبره ده رقم ایکسټرا کسان چې راځي نو هغه به اوس نشي کېناستی د هغه ټایم پورې چې د کومه پورې دا شته کسان پاسېدلي نه نو هم دغه مثال د دې دی چې د کومه پورې دا شته چینل فری شوي نه که نه دا کم چینل چې دی چې کومه پورې دا فری شوي نه نو د هغې پورې به نور ابزوربشن نه کېږي نو په دې وجه دې ته وایي چې نان لینیر نو که هر څومره ته دا میډیکیشن سیوا کوې خو د ابزوربشن به نه کېږي بیا چې کله د ابزوربشن نشوي نو پروټین بایندینګ ده چې چا سره بایند کېږي نو میټابولیزم یې داسې دی چې څه انزایم د دې میټابولیزم نه کوي بلکې په یورین کې چې دی نو داسې کېږي ایکسکریټ کېږي کډني په تھرو باندې هاف لایف 5 to 9 hours دی نو ایډمنسټر 2 to 3 times daily صحیح ده less CNS sedative effects than classic AEDs او drug interaction چې دومره خاصه نشته بل میډیکیشن چې دی هغه لیموټریجین دی نو دا هم ایز ایډ ان تھراپي یوز کیږي او مانوتھراپي هم موږ یوز کولی شو د هغه پارشل سیزرز دپاره چې کم نور میډیکیشن په هغې کې کار نه کوي یعنی نور میډیکیشن ته هغه صحیح ریفریکټري یعنی کار پکې نه کوي also effective in Lennox Gastaut syndrome and newly diagnosed epilepsy ټیک ده نو که چېرته نوی پیشنټ اپیلیپسي والا هغه دپاره هم یوز کولی شو او بله چې دا لینوکس ګسټاټ سینډروم دی چې په دې کې هم یو پیشنټ هغه ته اپیلیپسیز کېږي نو هغې دپاره هم دا چې دی یوز کېدی شي بل دا چې افیکټیو اگینسټ جنرالایز سیزرز نو دا چې دی نو د ډېر قسمه سیزرز دپاره چې دی نو هغه څه دی افیکټیو ډرګ دی د دې میکانیزم اف اکشن دا دی چې یوز ډیپنډنټ انهیبیشن اف د سوډیم چینل ګلوټامیټ ریلیز مې انهیبټ د کیلشیم چینل نو دا چې دا په ملټیپل میکانیزم اف اکشن دی د دې نو دا چې دی نو دا زموږ سره هغه پلیوټراپیک ډرګز دي بل دا چې او دا میکانیزم چې الریډي موږ په پریویس لیکچر کې سټډي کړی دی هاف لایف د دې 24 hours د ایډورس افیکټ چې دی نو لیس CNS sedative effect دین د کلاسیک AEDs دا موږ ته پته ده ډرماټایټس potentially life threatening in 1 to 2% of the pediatric patient نو دا خبره ده چې بعضې ماشومانانو کې چې دی د خطرناک قسمه یو کنډیشن کوي د سکین یعنی ډرګ ریاکشن ټیک ده هغه چې دی نو هغه یا د سټیون جانسن سنډروم په فارم کې کېدی شي یا د ټاکسیک اپیډرمل نیکرولایسس هغې ته 10 وایي ټیک ده د دې په فارم کې کېدی شي چې دې پیشنټ ته یو خطرناک قسمه تبه راشي او د سکین چې کوم دی نو پای باندې ریش راوخیږي دغه شان دانې پرې راوخیږي سکین چې نه بریک کېږي یعنی کله چې تاسو ټچ کوئ که نه سکین ماتېږي غونته کې نو انفیکشن خطر د ډیهایډریشن خطرې پکې ډېره زیاته نو یو خطرناک قسمه چې دی نو ډیهایډریشن هم کولی شي د په ماشومانانو کې دا د دې یو خطرناک غونته کې سایډ افیکټ دی ډایرکشن داسې دی چې لیولز انکریز بای والپرویټ چې ګای سره ورکړي نو هغه لیول سیوا کېږي ډیکریز بای کاربامازپین فینوباربیټال او فینیټوین نو تاسو پته لرئ چې لیول څنګه سیوا کېږي کمیږي نه انزایم انډیوسینګ او انهیبیشن هغه پراپرټیز یې پکې بل میډیکیشن زموږ سره دی فیلبامیټ نو تھرډ لاین ډرګ فار د ریفریکټري پارشل سیزرز نو که چې د پارشل سیزر هغه نه ټریټ کېږي نو هغې دپاره دا تھرډ لاین دی هغه فرست لاین او سیکنډ لاین چې هغه موږ الریډي شاته ډسکس کړو فریکوینسي ډیپنډنټ انهیبیشن اف د سوډیم چینلز ماډیولیشن اف د NMDA ریسپټر نو دی په دې طریقو باندې خپل کار کوي او دا موږ الریډي سټډي کړی دی ایډورس افیکټ د دې څه دی چې اپلاسټیک انیمیا دی هم کولی شي اینډ سیویر هیپاټایټس ریسټرکټس اټس یوز بلیک باکس وارنینګ د بلیک باکس وارنینګ په دې باندې دی دې مطلب دا دی چې د خطرناک قسم ریاکشن کولی شي یعنی اپلاسټیک انیمیا کولی شي هغه تاسو الریډي پیژنئ چې د زموږ سره ریډ بلډ سیل وایټ بلډ سیل او پلیټلیټ ټول کاونټ چې دغه کمولی شي یعنی د بون میرو سپریشن کولی شي او بل دا چې سیویر هیپاټایټس نو دا چې لیور انجری چې ډېر خطرناک قسمه کولی شي ډرګ انټریکشن د دې دا دی چې انکریزز د پلازما
Phenytoin and Valproate decreases the carbamazepine. نو دا چې دا میډیکیشن پلازما لیول سیوا کوي او د دې carbamazepine کموي. Stimulates CYP3A and inhibits CYP2C19. نو دا انزایم زموږ سره یو انهبیټ کوي او دا بل انزایم زموږ سره اکټیویټ کوي. بل میډیکیشن زموږ سره د لیویټیراسیټام. نو دا هم ایز اډ اون تھراپي چې د پارشل سیزر د لپاره یوز کیږي. میکانیزم اف ایکشن داسې دی چې بایندز ټو ساینپټیک ویزیکل پروټین SV2A may regulate neurotransmitter release. نو دا زموږ سره یو خاص قسم پروټین دی ټیک دی د SV2A وایي یعنی ساینپټیک ویزیکل پروټین. نو د هغه ته بایند کیږي او کم اکسایټیټری نیورو ټرانسمیټر چې د هغه ریلیز څه کوي هغه ریګولیټ کوي یعنی هغه څه کوي زموږ سره کموي. که دا زموږ سره یو نیورون وي که نه ټیک ده او په دې کې دننه زموږ سره دغه مختلف قسمه ویزیکلز دي او په دې ویزیکلز کې دا بلیک چې دی دا بلیک ډاټس نو دا زموږ سره هغه نیورو ټرانسمیټر دی کوم ته چې مونږ ګلوټامیټ وایو هغه اکسایټیټری دی ټیک ده. یو دغه ته مونږ دلته راغټ کو که نه دا یو ویزیکل نو دې ویزیکل کې داسې حساب وي چې په دې کې یو خاص قسمه دلته پروټین لګېدلی او دې پروټین ته SV2A وایي. نو د دې SV2A کار دی چې کله چې مونږ دا لیویټیراسیټام ورکو که نه دا لیویټیراسیټام که دا بلو زموږ سره مثال په طور باندې دغه ډرګي نو دی راشي دې ته بایند شي او دی په دې سیل کې داسې قسمه چینجز وکړي چې دی اوس دا کم نیورو ټرانسمیټر ریلیز کوي که نه اکسایټیټري نیورو ټرانسمیټر لکه ګلوټامیټ نو دی د دې هغه ریلیز څه کوي هغه بند دی. نو دی په دې طریقه باندې هغه خپل کار کوي. هاف لایف د دې چې دی نو 6 to 8 hours دی. ایډورس افیکټ CNS ډپریشن دی او ډرګ انټریکشن چې دی نو هغه مینیمل دی دومره خاص نشته دی. بیا ټیاګیبین دی نو دا هم ایز ان ایډ اون تھراپي یوز کیږي د پارشل سیزرز لپاره. د دې میکانیزم اف ایکشن دا چې انټرفیئرز وذ د GABA reuptake by depressing the GABA transporter GAT1 which removes synaptically released GABA. کدا زموږ سره یو نیورون صحیح ده او په دې نیورون کې موږ ته پته چې دا موږ سره مختلف قسمه ویزیکلز دی او په دې کې هغه نیورو ټرانسمیټر سٹور دی GABA. نو کله چې دا GABA ریلیز شي او دا خپل فنکشن وکړي نو دا GABA واپس بیا دې سیل ته څه کیږي انټر کیږي واپس دی راځي او د دې لپاره دلته یو خاص قسمه چینل لګېدلی چې دی په دې باندې څه شي واپس دې سیل ته انټر شي بیا د دې ویزیکل ته واپس چې دی نو هغه څه شي انټر شي ټیک ده. نو دی زموږ سره داسې چل کوي چې کم دا ریسپټر لګېدل دی دې ته چې کم ته GAT1 وایي نو په دې باندې دا GABA واپس دې سیل ته انټر کېدو که نه نو دا ټیاګیبین ولګي او دی داسې فنکشن کوي چې دی زموږ سره دا GAT1 چې دی نو هغه بند کړي. نو چې کله دا GAT1 بند شو نو اوس به دا GABA دلته په دې ساینپس کې څه شي هغه به سیوا پاتې شي نو دی به هغه مخې ته سیګنل څه کړي هغه به بندوي ځکه چې دا انهبیټري نیورو ټرانسمیټر دی. هاف لایف د دې 5 to 8 hours دی ټیک ده. CNS سیډیټیو چې دی نو دا د دې سایډ افیکټ دی. ډرګ انټریکشن چې کوم دی هغه مینیمل دی یعنې دومره ډېر نشته. موږ الریډي وایو چې دا څه دی موږ د پارشل سیز لپاره ایز ان ایډ اون تھراپي یوز کولی شو. بل ډرګ زموږ سره زونیسامایډ دی نو دا هم چې دی نو ایډ اون تھراپي په طور باندې یوز کېږي د پارشل سیزر لپاره هم او د جنرالایز سیزر لپاره هم. د دې میکانیزم اف ایکشن دا دی چې سوډیم چینل بلاک کوي او T ټایپ کیلشیم چینل بلاک کوي. هاف لایف 1 to 3 days لانګ دی ټیک ده او ایډورس افیکټ چې دی نو CNS سیډیټیو دی او ډرګ انټریکشن چې دی دومره خاص نشته. بل میډیسن زموږ سره ټاپیرامیټ دی دا هم ایز ان ایډ اون تھراپي چې دی نو یوز کېږي د څه لپاره د ریفلیکټري پارشل او جنرالایز سیزرز لپاره. نو که دا داسې سیزر چې نور څه نه ټریټ کېږي نو دی چې دی نو هغه یوز کولی شي. افیکټیو ایز مانوتھراپي فار پارشل او جنرالایز سیزرز لینوکس ګسټارډ سنډروم. نو دا دی چې دی موږ مانوتھراپي یعنی دا میډیکیشن موږ یوازې هم چې دی هغه ورکولی شو په دې دوو کنډیشن کې چې یوز ډیپینډنټ بلاکیټ اف د سوډیم چینل انکریز فریکوینسي اف د GABA-A چینل اوپننګ may interfere with the glutamate binding to the EMPA or KA receptor. نو دی زموږ سره دا ملټیپل میکانیزم اف ایکشن دی چې سوډیم چینل بلاک کوي د GABA-A چینل چې کوم اوپننګ دی د هغې فریکوینسي سیوا کوي او ورسره د ګلوټامیټ چې کوم بایندنګ دی نو هغه بایند کېدو ته نه پرېږدي. هاف لایف چې 20 to 30 hours لانګ دی. ایډورس افیکټ دغه CNS سیډیټیو دی. ډرګ انټریکشن دا دی چې CYP3A انزایم دی اکټیویټ کوي ټیک ده او کوم چې دا CYP2C19 دی نو دی دا انهبیټ کوي. کین لیسن افیکټیونیس اف برث کنټرول پیلز. نو دا چې کوم د برث کنټرول پیلز دي یعنی کنټراسپټیوز دي نو دی د هغې افیکټیونیس کموي. د هغې وجه دا ده چې دی زموږ سره دا CYP3A اکټیویټ کوي صحیح ده. نو چې کله دی دا انزایم اکټیویټ کړي نو دی نارملي د دې برث کنټرول پیلز یا کوم کنټراسپټیو چې د دې بریک ډاون کوي. نو اوس که دا انزایم اکټیویټ شي نو دی به د دې بریک ډاون څه کوي هغه به سیوا کوي نو دا ګولۍ به زموږ سره خپل کار نشي کولی. بل چې دی نو ویګابیټرین دی نو ایډ اون تھراپي فار پارشل سیزرز مانوتھراپي فار انفینټایل سپازم. نو دا چې ایډ اون تھراپي هم یوز کولی شي پارشل سیزرز لپاره او بله چې مانوتھراپي د انفینټایل سپازمز لپاره چې دی نو هغه یوز کیدی شي. بلاکس GABAergic metabolism through actions on the GABA transaminase. نو موږ ته پته ده
کم ساینپس نه چې ګابا ریلیز کېدو نو هلته به د ساینپس کې یو خاص قسم انزایم وي هغې ته ګابا ټرانس اماینز وایي نو د ګابا ټرانس اماینز بند کی نو د ګابا هغه لیول زموږ سره سیوا شي نه دی په دې طریقه باندې خپل فنکشن کوي هاف لایف ته د 6 to 8 hours دی بٹ فارماکوډاینامیک اکټیویټي از prolonged and not well coordinated with the plasma half life د دې خبرې دا مطلب دی چې د هاف لایف خو زموږ سره 6 to 8 hours دی یعنی د هغې کنسنټریشن کم شي ټیک ده خو د دې چې کومه اکټیویټي ده نو فارماکوډاینامیک اکټیویټي تاسو پیژنئ چې د جسم باندې کم اکشنز کوي ټیک ده کم ته چې فارماکوډاینامیکس وایي نو هغه د ډیر ټایم دپاره او د هغې وجه دا ده چې مونږ الریډي ووایي دی څه کوي دی خپل اکشن داسې کوي چې دی د ګابا ټرانس اماینیز څه کوي دی بندوي نو کله چې دا انزایم انهبټ شي نو ایون دو چې د ډرګ لیول خو په پلازما کې کم شي انزایم خو د ډرګ دا لیول کم کې خو دا ده چې دا انزایم انهبټ کړی دی او دا انزایم چې نور جوړیږي نو پای کې ټایم لګي ټیک ده نو په دې وجه باندې دی هغه اکشن سي هغه د ډیر ټایم دپاره نو هاف لایف کم دی خو اکشن سي هغه د ډیر ټایم دپاره او ناٹ ویل کوارډینیټډ وذ د پلازما هاف لایف دا مطلب دی چې دلته خو هاف لایف شو کنه خو هغه اکټیویټي سو ډیر ونه نو دا خبره کوي چې کوم په پلازما کې د دې غلې ولي نو هغه د دې د اکټیویټي سره میچ کیږي نو او دې ته وایي فارماکوډاینامیک فارماکوکاینیټیک مس میچ ایڈورس افیکټس شي د چې د سی ان اس سیډیشن کوي اپتلمولوژیک ابنورمالیټیز یعنی د چې نو په ویژن کې چې نو پرابلم پیدا کوي صحیح ده دې وجه باندې چې کم پیشنټ دا ویګابټرین میډیکیشن یوز کوي نو له پکړه چې خپل آیس چې نو ټایم ټو ټایم څخه هغه معاینه کوي او ډرګ انټریکشن چې دا مینیمل یعنی کم دي اوس د اپیلیپسي ټریټمنټ څنګه دی نو فرست کنسیډریشن is efficacy in stopping seizures نو اولنې کوشش خدای چې د کم سیزر د مکمل طور باندې شي stop شي because many anti-epileptic drugs have overlapping pleiotropic action no the most appropriate drug can often be chosen to reduce side effects newer drugs tend to have less CNS depressant effects نو دا خبره ده چې تاسو اوس د شاته میډیکیشن ولیدو نو زیاتره میډیکیشن دي چې هغه ملټیپل میکانیزم باندې چې هغه خپل کار کوي نو موږ له هغه ډرګ وایي چوز کول پکې پکار دي چې خدا سیزر سټاپ کړي او بل دا چې کم نیو ډرګز نو هغه CNS depressant effect دي هغه کم دي دا موږ الریډي وایي potential of long term side effects pharmacokinetics and cost or other consideration نور پکې دا خبري چې کله تاسو دا تھراپي ډیسایډ کوئ نو پای کې دی چې د لانګ ټرم ساید افیکټس دي نو هغه په مخې ته خو دا غواړي بیا د فارماکوکاینیټیک پراپرټي یعنی ابزورپشن څنګه دی ایکسکریشن څنګه دی هغه ته کتل غواړي ټیک ته او بل لاره چې دا پیشنټ افورډ کولی شي مو کنه نو دا مختلف قسمه خبرې چې د هغې د لاسه د اپیلیپسي ټریټمنټ چې دی په سب پیشنټ کې یو شان میډیکیشن او په سب پیشنټ کې چې هغه په نورو میډیکیشن باندې کنټرول کوي وس پارشل آنسټ سیزر د پاره موږ یې څه یوز کوو ټیک ده نو کوم چې سیکنډري جنرالایزیشن دا موږ پرون ویلي چې دا څه ته وایي نو فرست لاین ډرګ په دې کې کاربامازپین او فینیټوین نو چې کوم یو د یوز کړو د دوانو افیکیسي څه ده یو شان دي یعنی ایکولی افیکټیو دي بل دا چې والپرویټ فینوباربیټال اینڈ پریمیډون آر آلسو یوزولی افیکټیو ویتاوټ جنرالایزیشن نو فینیټوین یعنی کوم چې هغه سمپل سیزر دی ټیک ده نو فینیټوین دی او کاربامازپین چې دی نو مې بي سلایټلی مور افیکټیو نو فینیټوین هم یوز کولی شي او کاربامازپین هم یوز کولی شي فینیټوین اینڈ کاربامازپین کین بي یوز ټوګیدر both are enzyme inducers نو دوانو یوز کولی شي خو دا چې دوانه څه دي انزایم انډیوسر دی د دې په مطلب باندې تاسو الریډي پوهیږئ چې انزایم انډیوسر څه ته وایي بیا دا پارشل آنسر سیزر چې پای کې کم نیو ډرګس چې دنه یوز کولی شي نو اډجنکټیو دا تاسو الریډي پیژنئ چې ایډ آن تھراپي ته وایي ویر مانوتھراپي ډز ناٹ کمپلیټلی سټاپ سیزرز نو که چېرته کې یو پیشنټ الریډي په میډیکیشن باندې یو قسمه میډیکیشن الي مانوتھراپي ټیک ده خو په هغې باندې د سیزر یا جټکې نه کنټرول کېږي نو هغې څه چې دی نو دا ایکسټرا میډیکیشن سړی ایډ کولی شي نو هغه نیو ډرګس کم ایډ کېږي فیلبامیټ دی ګاباپینټین دی لیموټرجین دی لیوټیراسیټام دی آکسکاربیزپین دی ټیاګیبین دی ټوپیرامیټ او زونیسامایډ دی بیا لیموټرجین آکسکاربیزپین فیلبامیټ اپروف فار مانوتھراپي ویر فینیټوین اینڈ کاربامازپین هیو فیلډ نو دا راکه چې د فینیټوین یا کاربامازپین خپل کار نه کړی نو دا قسمه ډرګس چې دا موږ ایز ا مانوتھراپي یوز کولی شو دا لیموټرجین او دا فیلبامیټ او آکسکاربیزپین بیا چې کوم جنرالایزد آنسټ سیزرز دي لکه ټونیک کلونیک دی مایوکلونیک دی یا ایبسنٹ سیزر دا موږ پرون ویلي چې دا د جنرالایزد سیزر مختلف ټایپس دي نو فرست لاین ډرګ از یوزولي والپرویټ نو دا راکه چې جنرالایزد سیزر دي نو عام طور باندې اولنی ډرګ چې دی هغه والپرویټ ټرای کېږي ټیک ده Phenytoin and carbamazepine are effective on tonic-clonic seizures but not on other types of the seizure نو دا چې په دې GTCS کې خو دې افیکټیو وي او په دې نور سیزر کې دې کار نه کوي نو Valproate and Ethosuximide are equally effective in children with absent seizures but only Valproate protects against the tonic-clonic seizures that sometimes develop نو دا چې کوم د absent seizure والا پیشنټ دی نو دا موږ هم پرون ویلو چې Ethosuximide په دې کې د هغه یوز کېږي ډېر بهترین ډرګ دی والپرویټ چې دی نو دا هم موږ یوز کولی شو خو د والپرویټ کې ورسره دا پراپرټي هم ده چې کوم د جنرال ټونیک کلونیک سیزر کېږي که نه نو دا هغه هم څه کوي هغې نه
پروټیکشن پرووایډ کوي چې کوم اپسن سیزر والا پیشنټ دی هغه کې دا جنرالایز ټونیک کلونیک سیزر کیږي نو دا غینه د پریونشن د لپاره چې نو والپرویټ سره یوز کول شي ریئر ریسک اف هیپاټوټاکسیسټي وذ والپرویټ شود ناٹ بی یوز ان چلډرن انډر 2 نو دا موږ وخت مو چې والپرویټ یو مسله ده چې د هیپاټایټس کې خاص کر ماشومانو کې ډیر سیویر نو کوم چې دوه کال نه کم ماشومانو نه پاکي بدل ډرګ نه یوز کیږي بیا کلونازیپام فینوباربیټال اور پریمیډون کین بی یوزفل اگینسٹ generalized seizures but may have greater sedative effects than other anti-epileptic drugs نه دا چې دا میډیکیشن هم موږ یوز کولی شو په دې generalized seizures کې خو دغه د چې کم sedative effects دي نو هغه څه دي هغه سیوا دي ځکه چې دا زموږ سره classical drugs دي tolerance develops to clonazepam so that it may lose its effectiveness after 6 months tolerance تاسو already پیژنئ ټیک ده نو دا ویل چې clonazepam ته tolerance develop کېدای شي نو 6 months بعد چې نو بیا د دې هغه effectiveness یا هغه اثر چې دی هغه ختمیږي lamotrigine, Topiramate and Zonisamide are effective against tonic-clonic absence and tonic seizure. دا چې د دې سیزر خلاف چې د ډرګز افیکټیو دي. بیا status epilepticus موږ څه ته وایو؟ نو more than 30 minutes of continuous seizure activity دا په اصل کې زموږ سره پخوانی ډیفینیشن دی ټیک ده نو پخوانی ډیفینیشن مطابق دا خبر و چې کله یو سیزر د 30 منټ نه زیات یي نو هغې ته موږ وایو چې status epilepticus خو کوم چې نیو ډیفینیشن دی نو د هغې مطابق دا خبره ده کچرته کې د 5 منټس نه دا ډیوریشن سی وای نو هغې ته څه وایي هغې ته سټیټس اپیلیپټیکس وایي یا د دې بل ډیفینیشن دا دی چې 2 or more sequential seizures spanning this period without full recovery between seizures او دا د کچرته یو ماشوم ته جټکه راغلی یا لوی ته راغلی او اشته جټکه لا ختمه شوې نه د هغې نه پیشنټ ریکور شوی نه او دوباره ولا بیا جټکه راشي بیا هغه ختم شوی نه بیا ول راشي نو دې قسمه کنډیشن ته موږ څه وایو سټیټس اپیلیپټیکس چې پیشنټ لا ریکوري نه ده شوی او دوباره ولا دا جټکه راغله نو دې ته سټیټس اپیلیپټیکس وایي او دا چې دی نو دیس از ا میډیکل ایمرجنسي نو دا چې دی نو ټریټ کول په ټایم باندې پکار دي نو د دې ټریټمنټ داسې چې ډایزپام یا لورازپام چې دی نو آی وي ورکوي فاسټ او شارټ اکټینګ دی ټیک ده د خپل اکشن چې د دې میډیکیشن فاسټ دی او بل دا چې شارټ اکټینګ هم دی followed by phenytoin fast phenytoin or phenobarbital longer acting when control is established ټیک ده د هغې نه بعد چې دی دا سیزر اول کنټرول کې بیا ول دا فینټاین او فاست فینټاین یا فینوباربیټال وغیرہ قسمه ډرګز ورکوي نو د څه کوي دا کم کنټرول چې دی نو هغه اسټابلیش کی مطلب دا چې هغه پیشنټ چې کم دی هغه په سټیبل کنډیشن کې بیا پاتې شي دا مختلف قسمه ډرګز ورکړل چې چې کوم انټي اپیلیپټیک ډرګز دي نو کاربامازپین دی ایتوسکسیمایډ ګاباپنټین نو دې چې دا کم ساید افیکټس ورکړل دا الریډي موږ ډیسکس کړی دي دا یو تھراپیوټیک رینج ورکړل چې دا میډیکیشن په کم رینج کې خپل کار کوي صحیح ده او دا د دې هغه یوزول چې کوم سکیجول هغې ورکړل چې کم ډوزیج دی د دې او دغه شان د دې نور افیکټس کوم دي یا نور څه ایشوز وغیرہ کوي نو هغه دي نو کاربامازپین انزایم انډیوسر دی نو دا الریډي موږ ټولې خبرې چې دی نو هغه کړلې دغه شان موږ لیموټریجین کې ویلو چې سټیون جانسن سنډروم خطرې نو دا ټولې هغه خبرې څه کړلې ریپیټ کړي دي نو دا ستاسو انټي اپیلیپټیک ډرګز ثانک یو